لرم الله تعالی نه چې تاسو بخې الله مړه تروغ لرم ملګرو انډیا بیا سو کشمکش شروع کړلې حوصله بلند ساتي ایسوم نشی کولی ځکه چې هندو چې کم دی نو هندو مثال د کدو دی لکه کدو چې روش شي او دسې په لاته یې ووی دغه مثال یې دی انشاءالله زمونږ پاک پوت چې کم دی په پاکستان کې تاسو ته پته ده چې هغه اکشن واخلي او د هغو سره ورسره چې کوم قوم ولاړ دی نو زه پوتم دا خوشخبري ورکوم چې تاسو یوازې نه یې ستاسو سره د پاکستان غونډ قوم ولاړ دی انشاءالله اکو پښتون دی که پنجابی دی او که سندی دی انشاءالله په کشمیر کې چې کوم ظلم روان دی دین دو کوم ظلم شروع کړی دی د دې به دته ډېر بھرپور ته ور تاسو به وګورئ انشاءالله دته به ډېر د دې دغه میلاویږي او سختو نه سخت اکشن به په دې باندې زمونږ کوم پاک پوچ چې دی او کوم زمونږ عوام دي انتظار کوئ بلکې ملګرو زمونږ که تاسو وګورئ په مخکینی وخت کې به ځینې خلک راووته او دا منظور پښتون دی او دا قطر اډوزن څه شو اډوزن خو ورک دی په ملکې دننه به راپاسېدې راو هڅه کړه یو بیان خو وکړه که نه چې اوس دې وینمه هسې خو ځان وګواښه که نه د اوسانو بېغیرتو او دا ډیزلي چې کم دی د کورسۍ دپاره خو دسې تاوېږي ځان وژنې څه شوې روزماره یو ورکر خو دې ما وویلل دی په سوشل میډیا باندې چې د خپل پاک پوچ سره دسې هوا اوچت کړي او د خپل قوم سه هوا اوچت کړي خو ما ته پته ولګېده چې تاسو صرف د کورسۍ او د انډیا او د سویل خصوصي انجټان چې کوم دي نو دا ډیزلي د پارټي ده او سره دا منظور پښتون چې کوم دی نو دا اوس هم ورسره دی ومیندلي دی ورک یی کله چې په ملک باندې دغه راشي نو تاسو په هغه ټیم کې ډوزرانو بیا وتښتئ ځینې به اوبه به خوا وخت کې دا پیسې برابره کړي او ډوزماران ورکتي پاک فوج به جنګېږي پاک فوج به بھرپور ته جواب ورکوي تاسو خو صرف ډوډۍ وخورئ بېغیرته ډوډۍ صرف ډوډۍ وخورئ پاک فوج باندې څه تېرېږي د هغې خو تاسو ته پته نشتي چې په باډرو باندې پاتري باډرې کور کړل دي بېغیرتو په لس بجې راپاسئ د ماښام یم په سینه واړه پاته یې خپل بچي لوبوئ او پاک پوچ په باډرو باندې پروت دي د اوسانو او تاسو بیا به په دې ملک کې دننه خلاف خبره وکړئ او زه به ستاسو په دې کولمو وخېږم او کوشم نه زه خو لامل نه یم زه خو ژوندی یم او پښتانه چې کوم دي نو غونډ د پاک پوچ ته ورسره دي انشاءالله او هر یو پښتون پوجي دی هر یو پښتون چې کوم دی نو دا پوجي دی د هر پښتون په کور کې اصله پرته ده انشاءالله مونږ به د پاک پوچ سره په هر وخت کې انشاءالله زمونږ که د سر ضرورت وي زمونږ که د هیلې ضرورت وي انشاءالله نو مونږ به د هغو نه مخکې ځان وژنو او که زمونږ سره پنجابیان وروڼئ او سندیان وروڼئ مونږ به ټول په دغه ملک باندې خپل سر قربانو او انډیا خو دسې ډېرې ډوزې شتلي دسې مخکې هم سجدونه راووتي وو په کومه لار مې لېږللي تا به په 65 کې په 71 کې کومه ګټه کړله چې ته به لا اوس په مونږ باندې ګټه وکړي ته په کشمیر کې مطلب دا دی چې ماشومانان او په زنانه او لاس چدی ستا دا زور دی ته را مخکې شه چې ستا را شکر دا جامې زه ورېږم چې هسې هم ختمېږي مې د لاسه یو ځل مې ختمېږي خو دې پله به دې داسې ختمومه چې په ټیمانو کې به دې بیا راغونډئ ملګرو دا ویډیو مخکې شیر کړه چې دې ځینې دا کوم غیر غماش چې دي چې دوی ته ورسي ډېره مننه.